بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بایوکیمستري سٹارټ کړی او په بایوکیمستري کې کاربوهایډریټ ټاپک سٹارټ شو. په دې کاربوهایډریټ ټاپکس کې زموږ سره نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی دا زموږ سره دی رول اف ویریس کاربوهایډریټس ان هیلث پلس ډیزیز. یعنی کاربوهایډریټ چې څومره زموږ سره ویریس کاربوهایډریټ دي، موږ کاربوهایډریټ کولیګو سیکراایډم ویلي دي، مانو سیکراایډم ویلي، پولی سیکراایډم ویلي. د دې ویریس رول په هیلث کې څه دي، په هیلث کې کم رول ادا کوي او ورسره که فرض که د کاربوهایډریټ کموالی راشي یا زیاتوالی راشي دا به کم ډیزیز کاز کوي. د دې ډیس ایډوانټیجز به څه وي؟ اول نمبر ډسکس کوو په دې بک کې ورکړی دی سکروز. سکروز څه ته ویلی شي؟ سکروز دې ته یو بل نوم هم ویلی کېږي چې موږ ورته وایو ټیبل شوګر، بل نوم ورته هم ویلی کېږي شوګر کین. په دې کورونو کې چې کم شوګر استعمالیږي ټیبل شوګر یا شوګر کین، کم چې د غني نه چینی حاصلیږي هغې ته ویلی شي. is a generally available form a sucrose. دا زموږ سره دغه چې کوم دی ټیبل شوګر چې کوم دی یا شوګر کین چې موږ ورته وایو دا جنرالي په دې کې زموږ سره څوک دا زموږ سره دا جنرالي دا سکروز دی. دا خبره یاد ساتئ. سکروز is a disaccharide. دا سکروز چې کوم دی دا زموږ سره disaccharide. What does mean disaccharide? Disaccharide mean it is the combination of two monosaccharide. دا خبره یاد ساتئ. سکروز دا سکروز د کم مانوسیکراید نه جوړ دی. په هغې کې زموږ سره دی ګلوکوز دی. ګلوکوز ته موږ سیمپل پلانټ شوګر هم ویلی شو ځکه چې دا زموږ سره پلانټ پریپیر کوي، ځکه ورته سیمپل پلانټ شوګر ویلی شي. او بل زموږ سره دویم زموږ سره پراکټوز دی چې دې ته موږ فروټ شوګر وایو. مینلی دا په فروټس کې موجود وي ځکه ورته فروټس شوګر ویلی شي. د دې دواړو د کمبینیشن نه سکروز پریپیر کوي. دا خبره یاد ساتئ. من ته دا پته هم ده چې سکروز زموږ سره یو سویټنینګ ایجنټ دی. د سویټنینګ ایجنټ په طور باندې موږ یوز کوو. دا هم یاد ساتئ. سکروز یوز فار د هیلث سویټس چې کوم زموږ سره د هیلث لپاره کوم سویټ استعمالي، لکه فار ایگزامپل د ټریټمنټ په طور، لکه فار ایگزامپل زه به تاسو له د ماشومانو ایگزامپل درکړم. فار ایگزامپل یوز فار هیلث سویټ چې زموږ سره کوم هیلث سویټ دي. هیلث سویټ مقصد دا دی چې زموږ د باډي د هیلث لپاره سری پکار دي یا برابر دي، نقصان نه ورکوي، نو هیلث سویټ ورته ویلی شي. ټیک شو؟ ها زموږ سره دا یوز کیږي. بل په سافټ چې کوم ډرینکس دي په هغې کې هم یوز کیږي. اینډ زموږ سره انرژي چې کوم ډرینکس دي چې موږ دا کوم کولډ ډرینکس کو په هغې کې هم زموږ سره پیپسي وغیره شو، دا زموږ سره په دې کې دا څه کیږي، دا په دې کې یوز کیږي. اوس که فار ایگزامپل موږ 1 ګرام سکروز راوخلو، 100 ګرام 1 ګرام سکروز راوخلو، نو دا به 4 کیلو کیلاري انرژي څه کوي، دا مهیا کوي. دا خبره یاد ساتئ. موږ 1 ګرام سکروز راوخلو دومره انرژي به دا پرووایډ کوي. اوس که فار ایگزامپل دا سکروز چې کوم دی دا خو یوزز شو، که فرض که دا سکروز زموږ سره په ایکسس فارم کې شي، د دې ایکسس راشي، د دې اماونټ سیوا راشي، مقدار یې سیوا راشي، نو بیا به څه ټوت ډیکې زموږ سره چې کوم غاښونه دي دا به رجیږي، دا به ختمیږي، د دې به خاتمه راځي. دا خبره یاد ساتئ. پوینټ نمبر 2 به زموږ سره څه وي، اوبیسټي به کاز کېږي، پیړوالی به کاز کېږي، موټاپن به کاز کېږي. 3 نمبر پلیک فارمیشن اپان اور ټیت. زموږ د دې غاښونو د پاسه به داسې زیړوالی غوندې راځي، داسې بلیک کلر کې به څه راځي، داسې ډاټ نشان، داسې زیړوالی، دا به څه شي، دا به ښکاره شي. دا چې کله ایکسس فارم کې راشي. دا خبره یاد ساتئ. مقصد دا دی چې کله تاسو خوږه یوز کوئ، داسې پښتو کې داسې تاسو به واورئ چې کله خوږه یوز کوئ نو د دې سره به دا خبرې تاسو ته مخې ته راځي. اکثر دا ماشومان چې دا چینګم ټاپیان یوز کوي نو د دې دا غاښونه څه شي، چینجن شي او ختمیږي ورو ته ورو، یا زموږ سره اوبیسټي کاز کوي، یا زموږ سره دا غاښونه تور شي. د څه د وجې نه؟ د خوږوالي د وجې نه. ټیک شو؟ دا څوک دی؟ دا سکروز دی. دا خبره یاد ساتئ. یا ګم ډیزیز زموږ سره چې کوم ګمز دي، جامې دي، د دې ډیزیز هم زموږ سره کاز کېږي. دا خبره یاد ساتئ. دا زموږ سره سکروز باندې ډیټیل بحث وشو.
دویم نمبر زموږ سره لیکټوز دی. د لیکټوز ته ملک شوګر هم ویل شي ځکه چې دا په ملک کې موجود وي ځکه ورته ملک شوګر ویل شي. اټ از د کمبینیشن دا جوړ شوی دی د چا نه د ګلیکوز او د ګلیکټوز د کمبینیشن نه جوړ شوی دی. دا لیکټوز هم اټ از ډایسیکراید. دا ډایسیکراید اټ از د ایگزامپل اف مانو. It is the example of oligosaccharide. دا سکروز او دا لیکټوز دواړه د oligosaccharide example دي او دواړه ډایسیکراید دي. دا خبره اصل په هیومن ملک کې زموږ سره 7.2% دا څوک موجود دی؟ دا لیکټوز موجود دی. او بل زموږ سره په کاو ملک کې 4.8% دا څوک موجود دی؟ لیکټوز موجود دی. چې کله زموږ سره یو ماشوم پیدا شي او داغه په مور کې شوده نه وي نو دا خبره یاد ساتئ بیا ول د څه ملک ورکوي؟ د کاو ملک ورکوي. ولې؟ ځکه چې دوی ته وګورئ دا تقریبا ریشو دومره فرق نشته. په دې کې 7.2% لیکټوز دی، په دې کې 4.8% لیکټوز موجود دی. نو ځکه موږ دا وایو چې که فرض کا دودی کم وي د دې په ځای د کاو ملک تاسو یوز کولی شئ. لیکټوز چې کوم انزایم دی لکه فار ایگزامپل زمونږ په باډي کې ملک ان شو په دې کې موجود دی لیکټوز موجود دی. د دې لیکټوز د بریکینګ لپاره یو انزایم دی هغې ته لیکټیز ویل کېږي. دغه انزایم چې کوم دی دا څه چل کولی شي؟ دا لیکټوز چې کوم دی دا ډایجسټ کولی شي، د دې بریکینګ کولی شي، فردر د دې انرژي بیا زموږ سره څه کولی شي؟ حاصلولی شي. دا خبره یاد ساتئ. زموږ سره ګلیکټوز دا سره دا یو دغه دی د لیکټوز یو کمپونیټ دی، یو پارټ دی، یو حصه ده. ها کمپونیټ اف سیورل مایکرو مالیکول. زموږ سره دا ګلیکټوز چې کوم دی دا د سیورل مالیکول کمپونیټ دی which is main part of the neurosil. چې کوم زموږ سره neurosil دی چې کوم میسج وړي نو د هغې چې کوم سیل ممبرین دی د هغې مین پارټس دی، مین کمپونیټس دی. دا یې څه دی؟ ګلیکټوز از د کمپونیټ اف د مالیکول present in blood cell. زمون سره ګلیکټوز چې کوم نه دا بل یو مین کمپونیټ دی څه د مالیکول. کوم مالیکول چې کوم زمون سره په بلډ سیل کې سری موجود دی لکه فار ایگزامپل زه وایم ای بی او چې کوم سیستم دی نو دا زمون سره سری په دې کې ګلیکټوز سری په دې کې ګلیکټوز موجود دی. دا خبره یاد ساتئ. بل زمون سره سجل کې هیلف ان ابزورپشن. زمون سره دا دغه چې کوم دی اصل کې اشاره چا طرف ته؟ لیکټوز طرف ته. هیلف ان ابزورپشن په ابزورپشن کې څه ورکوي؟ هیلف ورکوي. لکه فار ایگزامپل د څه ابزورپشن؟ د کیلشیم، د کاپر، د زنک ډیورینګ انفینسي. انفینسي مقصد څه دی؟ چې کوم زمون سره شیرخوار بچه لکه ماشوم دی د هغې ته د کیلشیم، د کاپر، د زنک ضرورت وي نو د دې ابزورپشن کوي. چا طرف ته اشاره ده؟ لیکټوز طرف ته اشاره ده. دا خبره یاد ساتئ. اوس که فار ایگزامپل زمونږ سره ډیس ایډوانټیجز د دې سری لیکټیز انټولرنس څه ته وایي په دې پوه کومه. ښه ډیس ایډوانټیجز زمونږ سره سری ډیس ایډوانټیجز زمونږ سره دا دي چې کله زمونږ سره سوي ملک یوز کړی شي او دا ملک نه دا ډو نه ډایجست، دا نه ډایجست کیږي. مقصد دا دی ولې نه ډایجست کیږي؟ لیک ډیو ټو ډیفیشنسي اف زموږ سره چې کوم زموږ سره لیکټوز دی د دې ډایجست نه کېدو. لکه فار ایگزامپل موږ ملک وخورو په دې ملک کې لیکټوز موجود دی دا نه ډایجست کېدو، د دې بریکینګ نه کېدو نو د دې خبرې مقصد دا دی چې زموږ په باډي کې ډیفیشنسي اف لیکټیز یو انزایم د دې ډیفیشنسي ده نو دې ته څه ویل کېږي؟ لیکټوز انټولرنس ورته ویل کېږي. څه ویل کېږي؟ لیکټوز انټولرنس ویل کېږي. انیبیلیټي ټو ډایجست لیکټوز. چې کوم زموږ سره لیکټوز چې کوم زمون سره سره لیکټوز دی ډایسیکراید دی د دې ډایجست نه کېږي نو دې ته لیکټیز انټولرنس ویل کېږي. ټیک شو. او په باډي کې به د لیکټیز چې کوم انزایم دی هغه به کموالی وي د دې د وجې نه څه کېږي؟ د دې د وجې نه ډایجیشن نه کېږي، بریکینګ نه کېږي. دا خبره یاد ساتئ. چې کله د دې کموالی راشي د چا کموالی راشي؟ د لیکټیز انزایم نو څه بیماریانې به راځي؟ کریم به راځي. کریم ٹھیک شو. ها د دې نه کولین پین به راځي، زمونږ په دې کولمو به در راځي، ابنارمل زمونږ سره څه راځي؟ انټسټینل فلو به راځي. د انټسټینل چې کوم فلو ده دا به ابنارملټي په دې کې راشي، ډیس آرډر به په دې کې راشي. واټر ډایریا دا به هم زمونږ سره څه شي؟ موږ چې ورته دستونه وایي دا به هم زمونږ سره څه شي؟ دا خبره یاد ساتئ. دا به هم زمونږ سره دغه کېږي. خو امپورټنټ خبره دا ده چې کله زمونږ سره لیکټیز انزایم دا زمونږ سره څه وي؟ دا نه وي یا د دې کموالی وي نو چې کله موږ ملک وخورو 30 to 90 منټ بعد به دا خبرې مخې ته راځي. لکه دا خبرې به مخې ته راځي. دا خبره یاد ساتئ. کریم به راځي، کولین پین به راځي، ابنارمل انټسټینل فلو به راځي،
واټري ډایریا به راځي، د دې نه هټ کر نور بیماریانې هم راتلی شي. خو البته که فرض کا زمونږ سره چې کوم فرمنټډ ملک وي، فرمنټډ ملک مقصد دا دی چې تاسو ته ماسته جوړ کړئ یا شوملې ته جوړ کړئ، کوچ ته جوړ کړئ، نو هغه بیا تاسو څه کولی شئ، هغه بیا تاسو یوز کولی شئ. دا خبره یا ساتئ. دا ډیس ایډوانټیجز وو. د چا ډیس ایډوانټیجز وو؟ د لیکټوز ډیس ایډوانټیجز وو. تل نمبر وایو چې کوم په دې بک کې شامل دی هغه زموږ سره څوک دی؟ هغه زموږ سره ګلوکوز دی. ګلوکوز ته موږ سیمپل شوګر وایو، ساده شوګر ورته وایو، یا فار ایگزامپل ځکه چې دا مونوسیکراید دی ځکه ورته سیمپل شوګر ویل کېږي، یا ورته پلانټ شوګر ویل کېږي. پلانټ شوګر ورته په دې وجه ویل کېږي چې دا په پلانټ کې څه کېږي، د دې پروډکشن کېږي په لیف کې. دا خبره یاد ساتئ. امپورټنت خبره دا چې زموږ سره د دې اولنې فنکشن څه نه، د دې اولنې فنکشن دا دی چې پروډکشن اف انرژي، د دې نه به موږ پروډکشن اف انرژي حاصلو. ٹھیک شو. بل امپورټنت خبره زموږ سره څه نه، که فرض که موږ ګریوز وګورو، په ګریوز کې تقریبا واخله د 20% نه واخله د 30% پورې دا زموږ سره څه موجود دي؟ دا زموږ سره ګلوکوز موجود دي. نه هټ کر نور هم داسې فروټ چې پای کې ګلوکوز څه موجود دي. دا خبره یاد ساتئ. د دې به یوز سوي، د ګلوکوز به یوز سوي، د دې به یوز دا وي چې دا موږ یوز کوو فار انرژي، د انرژي لپاره چې موږ د باډي لپاره انرژي واخلو. ٹھیک شو. بیا زموږ سره سره امپورټنت کمپوننت اف هیومن بلډ. بل امپورټنت خبره زموږ سره دا چې دا زموږ سره د دې بلډ چې کوم دی امپورټنت کمپوننټ سي په دې کې هم یوز کیږي. لکه فار ایگزامپل 70 ناخلا د 110 mg فورې دا ګلوکوز چې کوم دی پر 100 سنټي میټر کیوب دا زموږ په باډي کې سری، دا زموږ په باډي کې موجود دی یا دومره ریکوایر دی چې دا کم شي نو د دې لیول به زموږ سره نارمل لیول به دې ته رسول غواړي. دا خبره یاد ساتئ. بل امپورټنت خبره دا نه چې زموږ سره چې کوم باډي ټمپریچر دی دا باډي ټمپریچر هم ریګولیټ کوي. سو کو ګلوکوز طرف ته اشاره ده یوزز دي. د دې نه هټ کر سټوریج فود اف انیمل، لکه فار ایگزامپل موږ وګورو ګلوکوز چې کوم دی دا ګلوکوز چې کله په ایکسس کې شي، نو چې کله په ایکسس کې شي دا خبره یاد ساتئ، نو زموږ انیمل چې کوم باډي دا دا ګلوکوز چې کوم دی دا کنورټ کی چاته ګلایکوجن ته کنورټ کی، چاته کنورټ کی ګلایکوجن ته کنورټ کی. چې کله ګلایکوجن ته کنورټ کی نو زموږ باډي چې کوم دی دا ګلایکوجن ډایرکټلی نشي یوز کولای. د دې ګلایکوجن به فردر بیا زموږ سره بریکینګ کیږي، ګلوکوز ته به کنورټ کیږي، د ګلوکوز نه بعد به بیا زموږ باډي څه چل کوي، ګلوکوز څه کوي دا یوز کولای شي د سره لپاره فار انرژي لپاره، فار د دې پرپز لپاره. دا خبره یاد ساتئ. اوس د ډیس ایډوانټیجز سری هیومن پینکریاز زموږ سره موږ ته دا پته ده ډیس ایډوانټیجز لري چې زموږ سره په هیومن کې یو پارټ دی هغه ته موږ څه وایي، پینکریاز وایي. دا پینکریاز چې کوم دی دا پروډیوس کوي څه کوي، سیکریټ کوي، سیکریټ کوي، انسولین سیکریټ کوي. او دا انسولین څه چل کوي زموږ په باډي کې چې کوم د ګلوکوز لیول دی دا زموږ سره څه کوي، دا برقرار ساتي. نو چې کله د ګلوکوز لیول د دې بریکینګ کیږي، د دې نه انرژي زموږ سره څه کیږي، پروډیوس کیږي. نو امپورټنت خبره یاد ساتئ د ګلوکوز لیول چې کوم دی د انسولین چې کوم دی دا برقرار ساتي. خو که فرض کا زموږ سره د انسولین چې کوم نه دا ریلیز شي او د ګلوکوز لیول هغه چې کوم دی هغه زموږ سره سیوا شي، نو چې کله د ګلوکوز لیول په بلډ کې سیوا شي نو د دې ته بیا موږ څه وایو، دې ته موږ بیا ډایبیټس میلایټس وایو. څه ورته وایو؟ ډایبیټس میلایټس مین د بلډ څه کې په بلډ کې زموږ سره د ګلوکوز لیول سیوا شو. نو چې د ګلوکوز لیول سیوا شو نو مقصد دا دی چې زموږ سره باډي شوګر سیوا دی، موږ وایو چې شوګر دی. دا خبره یاد ساتئ. نو بیا څه چلو شي چې کله شوګر دغه کېږي نو شوګر ته ډایبیټس میلایټس ویل کېږي، میلایټس ویل کېږي. ټیک شو. نو بیا زموږ سره دا چل کېږي چې هارډنینګ اف بلډ ویسل زموږ سره چې کوم رګونه دي د ده به سختوالی راشي، دا به سخت کړی شي چې کله ډایبیټس میلایټس راشي. دا خبره یاد ساتئ. او بل زموږ سره څه نه داسې پکې هم کېدلی شي چې زموږ کوم کډني ده هغه صحیح د هغه ډیس فنکشن شي، مقصد دا دی هغه شان فنکشن نشي کولی. په اخره کې داسې چل وشي چې شوګر لیول کله سیوا شي نو ډیت هم زموږ سره څه کېدی شي، کاس کېدی شي. دا زموږ سره څه رول اف ویریس کاربوهایډریټ ان هیلث پلس ډیزیز چې کله زموږ سره کاربوهایډریټ کمې وي څه چل به کېږي، او که فرض که په ایکسس کې راشي uses به سوي او disadvantages به زموږ سره سوي. د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ.